السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تاسو زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او دلته تاسو د یوټیوب زموږ د یوټیوب ټولې ویډیوګانې کتلی شئ. همداشانتې که دلته راشئ په پلی لیست باندې کلیک وکړئ. دلته د پاور پوینټ ټولې ویډیوګانې، دلته د ایم ایس ورډ ټول کورس او دلته د نټورک ویډیوګانې پیدا کولی شئ. If you find this video helpful, please remember to like, comment, and subscribe. Your support will help keep this channel running. بسم الله الرحمن الرحیم. پیسې نه زکات وبسل د فارمول بیس ته یاسي شو اسونه دا ویل دي او د پیسې د ایکسچینج فارمولا سیستم جوړ کړو کنه. ولې د پرځای بل متبرر سیستمات جوړاوه دا سیستم څه شو لکه دا چې مینه لکه دا چې څه دي ډالر دی افغاني ریال دی دا اتوماتیک بدلوي ټول څه شو نه اوی ضرورت فهم نه اخلا شي بس نه منه دا ځکه اخلا شي 0% چې ډالر یو ډالر نه 7% وته شي دا چې ریټ لیکل یو ورځنی ریټ چې نن ورځ ډالر په کلور دی کنه یا په افغاني دی ریټ پرسنټ ځکه کوي نو دا چې خلیو ته لیکي دا چې سمرا ریپیر سره خپل بجټ اړه ځکه کوي په دې باندې وکور کې شي شورا خو نن سی یو ست فارموله به انشله بیا او دا د پیسې نه زکات او مسل دیته ورسي نن سی دا یو ست فارموله پدې دي چې ته لیفت فارموله ده څه لیفت چاپ طرف ته وی کنه چاپ طرف ته دا چې انګلیس د لیکنه ده کنه مساوي لیفت مو لیکنه زه چې د لیکنه چې دوه د لیکنه اول لیکنه د انتخاب کړه سه توري د نر ټریم شي پرې دي شي نه لیفت یعنی چاپ طرف نه تاسو توري د غازوی د محتاج نه نر پرې شي یا زه دوه توري نر پرې کوم دوه چې نر پرې کوم یو ایچ وی بل شي وی ای وی نام انټر کړم ایچ ای خیر نه راځي ټریم شول پرې شول یا رول زه چې دي کنه یو دوا درې سلبیر پنځه دي کنه زه پنځه توري شي ټریم شي نه دي انټر سه توري د مکمل لیکن نه روستل خالي صرف پنځه راټه دا رقم کور خدای د خي طرف نه روخلي دا لیکنه کوم طرف نه روخلي دې طرف په دې کې د لیکنه دې طرف نه روخصه کنه هلو کولج نه حمید روخلي دا نه لیکنه روخلي بیا درات نه روخصه شي پرمنه وخت سه مساوي رائټ د لیکنه ته انتخاب کړئ کاما بیا سه توري دی نه شي پرېشي کچره زه یو ته ودی څه مو تر ها بي خلي بي ځکه دا هاي طرف نه د لیکنه شي کوي انټر چیر وسه بي خو دا چې دا مکمل نوم د شي یو دوا درې سره پنځه توري دي کنه دا پنځه سره د ټول نه ټریم شي پرې شي کوي په کله شي شو یو پته شو کنه شپې دی راځي انټر ټول څه نه راوته لاین پاس اسمه د کریکټر تعداد خي ست توري موجود دي دغه یعنی د مونږ د ست توري نه جوړ شوی دی د دې خاطر چې ما فارمولا استعمالوي لاین نه بلکې لین د څه ویلې څه طرف کې ښه رضوانه لاین ونه وی خو لین څه شولا دا لیکنه چې موږ دغه وښنه لشي ست توري په دې موجود انټر ست توري کې لاس کله چې چینج کو سپیس ما ورکړو یا څه شو ځکه سپیس چې کې ویاش مری کنه را په سوال لیکل اځ چې کې ویاش مری څه شو بل دا رپت د ریپیټ نه کوس چې ریپیټ معنا تکرار یعنی نو غلط څور ته شي تکرار شي د ماتور سره ځکه څه لیکم مسوي رپت او زه چې دا غواړم لیکنه مې انتخاب کړم انټر څور ته تکرار شي اته دا دې د ځکه چې کوي دوی زه چې وته راځي تکراری ولې به شو ډوپلیکیټ شي انټر څور ولې کړم وته ولې کړم دا په نوم نظر کور کې دا خبر ځکه تاسو یې دې نظر کور واقعي شابه دې ورته مخ پوښ ولې ولرتي زکات پیسې نه زکات وصل لسون دی زیدي نه مطلب یو ری په کې څه دی سرویس ته کې یو ری په خاصه نه کوم نه دی چې په ولاست منه یو ته منه لا ولا سبانه یې کنه دا څه وي دا ځکه خپل پیسې د سره وي کنه او دا ځکه زکات غوي چې پرځن په سری په کې کنه سرویس ته په کې یو ری په نو دا ځکه ریزلټ تر اوسه دا ځکه خپل منه یا پیسې بجټ طریقې
لاندنه فارمولا د مساوي دا تو پیسې تقسیم شي په څه باندې دا څه ولې لږ پیسې د پیسې نوم دی سره شنو مې چینج کړای دی سره دا مې نوم چینج کړای وسو ټرای مې کړا دا تقسیم شي په څه باندې په دې سیل باندې تقسیم شي دې موس ته مو بدل کړای دا مخکې درس نه کوم یعنی دا تو پیسې د څه باندې تقسیم شي په سرویشت چې تقسیم شي خو څه ته ورسي زکات ته ورسي انټر ویک سي مې سپاینل لیکلي خو مری پیسې دي سرویشت کې سری پیدا دی وای پیدا خو هیڅ پرته مو سره سری پیدا سرویشت پیدا نو ته زکات ته کې سری پیدا ورسي یوای پروز کنه سرویشت کې سری پیدا انټر سری پیدا ورسي کچر داسې کې ځا تیار ته ودی کو سری پیدا ورسي او داسې کې نه راځي څومره ورلې نه راځي څه لاسي شو ورلې کا داسې خپل زکات ته ورسي سره پیسې دي ولې کا په زره کې سر سیده په زره کې سیده 15 درکه سم راځي شپږ خالي د فارمولې په هدف باندې پوښتنه شو دا ځکه و درې مساوي دا پیسې چې دي د تقسیم شي په سم باندې د سالوي زکه دا سالوي کله کله شي چې دا سالوي تینه مطلب سره کې نه وي دا وخت په شرایط سره تشتره بدلیږي که دا اسوي خواص دا نه مشکل نشته کله به دا نه ته ولي کیا فرضاً زه دا فارمولا به ته جوړول دي یعنی سلويخ نه پیرواله دا ذکر سم دا ذکر لیکم معنی پیسې او دا ذکر لیکا زکات ټول د پراټ ولي کله شي دا ذکر فرضاً پیسې دي دا ذکر فارمولا ته مساوي داري په تقسیم شي په سمند سلويخ په داسې خبره کوي کړای شي سلويخ متوالي کوي داسې کوم پرسن متوالي کوي سلويخ سری په پښولې وي تاسو کړای شي ونره مول زونه مولې دی په کام خام خلا چینج بلې وي دې په خاطر چې کړای شي د زکات په مونږ شي په ما جوړ کړای ځنه خلک دا جوړ کوي 2.15 کې زر په سره تقسیم کو کنه نه دا ډېری زیات څنګه دا زکات پر دا خپل هغه پر مشکل فارمول جوړ کړو د پیسې د بدلول لپاره دا زکات پر استعمالول شي چې برا زکات د پر استعمالول شي فرضاً زه چې په سلوخت لري په سری پیدا ایواري پیدا کنه او زه چې فرضاً په اتیا کو سی په اتیا کې دی پیدا کنه سری پر واسطه او دا چې څه مې ویل دا خپل تناسب دی زکات پر دغه تناسب دی پیسې پر دغه تناسب استعمال شي څه شو خیر زکات پر دغه څه نه دی استعمال کډوا سره په یوه استعمال وي واپس وایي ډیټ فارمولا کې دوه فارمولې دي چې د منو ثبوت کړو کې خو پروډکټ فارمولا مده کوته و صحیح نو پروډکټ څه ویل کېږي ضرب موږ چې یو فارمولا د جامع د پراویلی او مساوي سم ویلی وکنه چې دا ټول څه شي جامع دي شي cos par enter ټول څه کړو هر څه جامع کړو خو د ضرب د پرمشتو سره نه دی وکنه چې ټول څه شي ضرب دي شي د پرمشتو یو فارمولا وی فارمولا راس وی په ټول د دې په یو سره ضرب چې چیرې دای سره ضرب او دای سره ضرب او دای سره ضرب داستونس مناته د څه دي شي په وجه سره ضرب شي دا ټول دینه د دې په خاطر موږ سره شی ولې کی پروډکټ شولې کی پروډکټ زه چې دا هنه د ضرب شي کما په دې خانه کې دا بل نه مونږ پټ شو لا دغه د تشخانه مې وسره انتخاب کړم چې ما وسره انتخاب وای cos par enter سری به وسره دومره کله پیسې له درش کار نه کو چې بیا پاتې ولای دا ټول یو بل سره چای کړ ضرب کړ کچې موږ دا زون ته سره جامه کی نه دې ریزلټ وروسي مسبي دا څه سره ضرب کنه دا ضربي دا څه ضربي دا څه ضربي
دا سل ضربي دا سل او ضربي دا سل انټر کاوس کوي تبان کړ سری پیرولې هغه پیرولې نه تر سلویرات یو داسې کابل په داسې سلویرات یو داسې کابل په دې پرملا د سمرست زمانه ده کنه چې دا ټول سره ضرباوي یو سره ضرباوي دې په خاطر خلک نه دروشه پروډکټ ولېګا پروډکټ ولې کړو دا خانه د انتخاب کا کاما به دا برای انتخاب انټر ټول سره ضرب څه شو نه دې من څه کورو کوي